دار ته وایا چې ستړم به غنا تا ویلا غهټ شو څه سوچ پکې څه فیل کوي چې دا زمانه پر ډیره د خوشاله او ډیره د فخر خبره ده زمان چې زما ډومبۍ سندره هټ شو شوبیس کې لکه ما وخت کم شوه دی خو پرې کم وخت کې ما داسې ډیر خلک لیدل دي فنکاران چې وا تن هلس کالې تر کړی دي او تر اوسه پورې غانه هټنه کې داسې आवाजونه چې دای په وړاندې مونږ هیڅ سهم نه یو او زما ډومبۍ سندره داسې نه دي شوی چې یو سندرغاړی را شو ډومبۍ سندره هټ شو دا زما پر ډیر د خوشاله ډیر د فخر خبره ده او زه ډیر شکر کوم ده تا دا سوچ کړو چې زه به دا غانه وایم او دا به دومره هټ شي او زه به مخ وړاندې راځم سٹارټ نه چې زه هیز ا کمپیر راغم دا ته مو وی کوم چې ځان باندې کین نه راتللو چې لکه زه به سندره وایم ما به لکه هیز سندرغاړی خلک دومره خوخی نو شکر په سندرغاړو کې دي کوم هغه سندرغاړی خوخه ده چې څنګه ډیر زړه متاثر وي زما خیال لاله ډیر زیات خوښ دی او ډیر زیات اورم هم او ډیره متاثره یم دا غوینا خپلک ته په تاسو خپل کم رنگ شاعری خوښوي زما خپل مست غانی زیات خوښي غزل مې دومره نیمه خوښتي او دغه په ویل کې زکه چې زما आवाज اوس پورې لا هغه زه تند رسته لري هغه لیول ته چې لکه زه یو غزل وایم دی وجینا او نور غزل خو می خو خي پاوري دو کې په ویلو کې نه خدای راته و چې ګان مينوال دی وخی ناستي په تمه خبرې خو زما مستری خوږي خوږي روان دي د بنوريم کیږي او ګان مينوال ته په دې ابراخه کې سوړ اندي کو سکه معنی سندره دروړې ده اتن یو اتن میکړه دی جی او زه غواړم چې مينوال تا غوړ اندي کوم اتن اتن ها اتن شاعري دي چا ده موزیک دغه دي چا دي دا اتن شاعري چې کوم دغه د علم ده شاعر او کوم میوزیک دی هغه وقار کړی دی وقار کړی جی ګرانو مینوالو راځي چې دا عروج مومن نه د خوندور سندره وي Thank you.
واو روز واو.